سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ او روغ وایه. متي الله زیارمل یم، زه بیا راغلی تاسو ته د فنکشنز د دوهمې ویډیو سره چې کوم دریم سیکشن دی زموږ تاسو د کورس. په دې ویډیو کې مو تاسو فوکس پر فنکشنز، پارامترز او ارګیومنټس باندې وي چې پارامترز څه ته وایي او ارګیومنټس څه ته وایي. صحیح ده؟ ډېری کسان په دې کې کنفیوز وي، پارامترز د ارګیومنټ سره یو ځای کوي او ارګیومنټ د پارامتر سره، خو داسې کیسه نه ده. زه تاسو ته دا اوس په ډېره ساده توګه ټول ډولونه یې ټول اقسام هر څه یې تاسو ته وایم. ګورئ موږ تاسو یو فنکشن لرو، صحیح ده؟ ډیف سټوډنټ په نوم باندې. صحیح ده؟ سټوډنټ په نوم باندې زه تاسو ته هغه سینټکس لمړی وایم. صحیح ده؟ موږ تاسو په تېره ویډیو کې ویلی وو او دلته به سټوډنټ ته غږ وکړو. صحیح ده؟ نو موږ کلکه دغه یې مین سینټکس ده. موږ تاسو ویلي وو چې دلته بیا زه تاسو ته څه ورکوم، دلته فنکشن ته پارامترز. پارامترز هغه معلومات وریبلز دي، اصلا وریبلز دي چې موږ فنکشن کې اضافي نور کارونه پرې کوو. صحیح ده؟ صرف او صرف دا اوس یو کار ترسره کوي چې پرنټ ده، هیلو ده. خو دلته زه نور کارونه پرې ترسره کوم، لکه نیم ده، سټوډنټ نیم هم لري، ایج هم لري، وریبلز دي لکه مخکې چې موږ تاسو ویلي وو. اوس دلته داسې وایم چې نیم او ایج دا به موږ ته راکوي که نه. خو که چېرته زه دا رن کړم موږ تاسو ته غلطي راکوي. وی student missing two required positional arguments چې هغه نیم دی او ایج دی. دا بیا څه معنی؟ د پوزیشنل ارګیومنټ وایي وي ته به دغه هم ولیکې. کله چې موږ تاسو هر وخت که تاسو دغلته فنکشن ته پارامترز ورکړل نو خامخا به تاسو دلته ارګیومنټ ورکوئ. نو دغه ته ارګیومنټ وایي او دغه ته پارامترز وایي. نو دلته به تاسو ارګیومنټ د کالینګ په وخت کې ورکوئ. څه شی به ورکوئ چې مطلب ورته وایم چې نیم مې زیارمل ده او ایج می 23 دی. صحیح ده؟ په دې ډول سره کله چې زه اوس دا رن کړم نو ماته وایي زیارمل او 23 لکه دلته چې ورته ویل چې نیم او ایج ماته پرنټ کوه. نو دغه ته ویل کېږي پوزیشنل ارګیومنټ. صحیح ده؟ نو دغه ستونزه هم حل شوه. دلته وایي چې required two positional arguments. نو دې ته ویل کې positional arguments چې برسېره تاسو وریبلز واخلئ، پارامترز واخلئ، لاندې ویلیوز ورته اسان کړئ. او دوهم کیورډ ارګیومنټ دی. غواړو اوس کیورډ ارګیومنټ وپېژنو چې هغه څه ته وایي. کیورډ ارګیومنټ داسې دي چې تاسو دغلته داسې ورته وایي چې نیم از ایکول ټو په زیارمل سره او ایج از ایکول ټو په 123 سره یا 23 سره. صحیح ده؟ نو په دې ډول هم موږ ته نتیجه راکوي. دغه ته ویل کېږي کیورډ ارګیومنټ چې دغلته تاسو هم وریبلز ورته واخلئ هم ده، خو دغلته به خامخا تاسو څه شی خلئ پارامترز لرئ په دې ډول سره. تاسو کنفیوز کېږئ، ما ډېر ساده موضوعات دي. صحیح ده؟ کله چې موږ تاسو د دې سیکشن په آخره کې موږ اصلي ریل پروجیکټ ترسره کوله، هلته به تاسو ټول دا اوس صرف او صرف تاسو هغه آیډیا یې زده کړئ، کنسپټ یې زده کړئ چې څنګه دا کار ترسره کوي. ډیفالټ ارګیومنټ داسې دي چې تاسو مطلب دلته ورته وایم، فرض مثال ورته وایم چې ډیفالټ د مطلب متي وي نوم، خو دلته غلطي راکوي. دلته وایي نان ډیفالټ ارګیومنټ فالوز ډیفالټ ارګیومنټ. دې مطلب څه دی؟ داسې وایي وي تاسو باید د ډیفالټ ارګیومنټ څخه وروسته تاسو نان ډیفالټ ارګیومنټ ونه کاروئ. نو څنګه وکړو؟ موږ به دغه ایج ړنګوو، راځو به د دغه سر ته بیا راوړو ایج. په دې ډول سره ستونزه حل شوه. صحیح ده؟ اوس که چېرته زه دا رن کړم موږ ته هماغه زیارمل 23 راکوي. دا ولې؟ ځکه چې دلته موږ ورته ویلي دي. صحیح ده؟ خو که چېرته زه دا فنکشن دوباره کال کړم، سټوډنټ دوباره یې کال کړم او بیا هغه ورته وکړم، ماته به څه ووایي؟ ماته بیا غلطي راکوي. وي one missing required positional argument چې هغه ایج دی. سمه ده، دا به ایج مو ورکړم 23 24 به ورکړم. نو کله چې زه رن کړم مشکل حل شو. وي متي 24 نو متي د کومه متي د دغه ځای راواخیستو ډیفالټ. ګره دلته ما په دغه کې دا رقم نه دی ورته ویل چې زما نیم دیم دا شی او ایج می، ما صرف ورته ویل چې ایج می 22 دی 24 دی. صحیح ده؟ نو نوم یې د دغه ځای راوخیسته ډیفالټ. خو که چېرته دلته نوم زه ورته اسانه کړم، مطلب ورته وایم چې نوم یې مطلب خان دی، نو اوس به دغه خان او 24 ماته پرنټوي. 24 او څه شی خان 24 او خان. متیر د
پرینټ نه کو دا ولې ځکه چې دا هغه چې کوم دی پایتان د لاین بای لاین ایگزیکیوټ کیږي دلته ویډیو اپډیټ شوله نو دا هغه موږ ته ښایي دی په دې سره د دې څخه وروسته راځو وریبل ارګیومنټ ته. وریبل ارګیومنټ بیخي ډېر مهم دي نو راځو په دې باندې خبرې کوو.